زما پخپل خدای پوره یقین دی زما پوره یقین دی انشاء الله چې راتلونکي دور د پاکستان مسلم لیگ دی انجینر امیر مقام خان با د کی پی کی وزیر اعلی دا منګای نه تنگ دی دا عمران نه تنگ دی دا طارق انصاف نه تنگ دی پوس او سره علاج نشي الری کله هم هغه یو نوې تقریر وکي دا تقریر د فس ته په سبا باندې وګوري نو د وړو ریټ د اسمان سره خبرې کوي وړي دا غې نه ګرانی چینی دا غې نه نور ګرانی بجلی دا غې نه ګرانی ګیس او بجلی خو د غریب سړي د وس نه وته دا غ د استعمال نه وته بلکې هغه یو کال دوه پس کېدی شي خلک راولګي او د بجلی او د ګیس دا میټرې واپس داخلي کې چیره مرکزی مشران خصوصا مولانا فضل الرحمان صاحب هم تشریف راوړل دي اوس د آفتاب احمد خان شیرپاو صاحب تقریر جاری دی دینه مخکې شهبر سری صاحب تقریر وکړو او ماشاءالله کثیر تعداد سره چې کوم عوام موجود دي او دا یو د سوات پس مکه باندې چې کوم دی نو یو د قوت مظاهره ده بهترین چې کوم دی جلسه ده د حکومت د ناکام پالیسۍ خلاف موږ ان شاء الله را روان دغه وزیر اعلی به بر مقامی د ملک دین د خان هو بیا دا زل اوړ د گل زما د ملک دین د خان دا زل اوړ د گل زما دا زل اوړ د گل زما مسلم لیگ زندہ زندہ باد پاکستان مسلم لیگ زندہ باد برزمان خان زندہ باد امیر مقام خان زندہ باد شہباز شریف زندہ باد مسلم لیگ زندہ خدمتگار دے دا خوار لزغم خوار ہم پکلی ہم بخار ایماندار دے ایماندار دے دا ہر چا خدمتگار دے دا خوار لزغم خوار ہم پکلی ہم بخار ہر پر ہر لر درمان دا زن اوٹ دا گل زمان ہر پر ہر خواگا سواتیانو تاسو ٹولو تدے میاں نواز شریف دیر دیر سلامانوں درمان دازل اوٹ دو گل زمان دازل اوٹ دو گل زمان مسلم لیگ زندہ باد مسلم لیگ زندہ باد مسلم لیگ زندہ باد مسلم لیگ زندہ باد السلام علیکم کتون کو مینوال زو وقاص احمد تاسو دا وګوره الحق ٹی وی نن موږ راغلی سوات تا چې دل د پی ڈی ایم جلسه دا ډیر په زرګو تعداد کې خلک راغلی په دې اخلا د ملکند ضلع جنرال سیکرټری ول زمان هم دلته موجود دی او موږ کو دل چې ډیر ډیر زیات ځوانان راغلی د درګه نه او د بڑخیل نه او د ملکند نه چې سو وجه کې شه دی والي سره او پی ڈی ایم د جلسه والي سره دوی سره راځي بسم اللہ الرحمن الرحیم اول خطا سو خبر اکڑا لے شیر زیاد علاقان را گلی جلسہ زیاد تر دا علاقانو جذبی نو زیاد تر علاقان شرکت کول غواڑی و علاقان را سر آگلی او بلا دارا دیوم یا والا مکتے چر انشاءاللہ خلق داوی قیوی نوے کول پا پلانے پاٹے گی زمین داوی دا چھ نوے کول الحمدللہ اس پا پاکستان مسلم لیگ کے دی راتلون کے دور دا پاکستان مسلم لیگ دی دا پی ڈی ایم دا مختلف پاٹو یا پلیٹ فارم دی چھ دا غین ٹول پاٹے دا جمہوریت جنگ کئی او بیا دلته کې د هر چا خپل پارٹی ده لہذا مسلم لیگ نن الحمدللہ ځوان ټول د ملکند په لوی تعداد کې راغلي او څنګه چې د ملکند راغلي د تقریبا د ملکند ډویژن د هر ځای نه ځوان ټول راوته دي او دغه وجه دار چې ځوان ټول په دې پوه شوی دی چې د وخت ضرورت دا دی چې د موجوده ظالم حکومت ته د غاصب حکومت نه خلک خلاصې بیا مومي او نوې عوامي په حقیقت کې جمهوری حکومت چې دغه په عمل کې راشي امو خو ولې د چډیر تعداد کې خلک دي نو راتلو کې دور کې چې کوم حکومت راځي تاسو په خیال باندې ودا چار سیریس یوي ظاهر خبره ده
امیر مقام خان غوندې شخصیت داغه د شخصیت خپل یو ووټ بینک ته مضبوط ووټ بینک ته داغه نه لو د پاکستان مسلم لیگ دا وګوره ډېر په تیزه سره ببر روانه اوس وګوره چې په ټوله صوبه کې پاکستان مسلم لیگ منظم دی او لوی قوت جوړ شوی زما په خپل خدای پوره یقین دی زما پوره یقین دی ان شاء الله چې راتلونکي دور د پاکستان مسلم لیگ دی انجینر امیر مقام خان به د کی پی کی وزیر اعلی په ټوله نمکه صحابی ورا لوتاتس ہم کلے پہ چترالے اور پکراسی گراؤنڈ کے لیے زمنگ نہ ددی حکومت اور ددی عوام تپو سکو امنگا دا حمیر مقام پوینا اور دا گردمان پہ قیادت کے منگا ملکن نام دل تراغلی ہوئی دا پی ڈی ایم پر جلسے کے شرکت کو منگا جلسے ڈھیر ہو گئے منگا پڑے جلسے کے چسک واڑو منگوئی چیرا دا غریب عوام دا کم پا مہنگائی کے مبتلا دے چھ پیٹرول اگو رے کہ غنم اگو رے کوڑو اگو رے کہ چھ اگو رے کہ چینی اگو رے کہ گیس اگو رے کہ ہر سوئے اگو رے دا غریب دیر تنگ دے منگا صرف اور صرف دا ہوئی چھ دے پی ڈی ایم حکومت راشی او آغا کارون چھ کم روان بھی دنوار شریف پا دور کے او کما اردانی جو د نواز شریف په دور کې چاغم کا بیا راشي خدا غریب په خوشاله موږ په دغه جذبه کې سواد تراغلی او د دې عوامو په ځکه کې نور موږ په جذبو کې هر وخت شرکت کوو خو د دې عمران نه خلق تنگ دي لہذا نن چې په دې گراسی گاؤں کې راتو کوم خلق یې نه دا په دې خلیډرانو مین نه دي دا د مهنګای نه تنگ دي دا د عمران نه تنگ دي دا د تاریخ انصاف نه تنگ دي شکریہ ادا کوم استا سو دے نہ پس دا مونگ سرا چکم دا درگئی نہ جلوس را غلے دے دا ضلعی جنرل سیکرٹری پر قیادت کی جناب گل زمان خان اور زمونگ دا تحصیل صدر جناب مشتاق وکیل سے وہ ناغا استا سو دا مخی دی چی اس پدے گراؤنڈ کی موجود دی دے گراؤنڈ کی چیز کم جوش او ولولا ہی نما او کم خلق ما ولی دو کم جنڈے ما ولی دی کم نوجوانان ما ولی دو اور دے سر زما حوصلہ نور ہم مضبوط شوا او انشاءاللہ چدا کم حالات زین ما دا عمران خان چ پدے ملک کی کم منگائی را غشت دا چ تا گورے کلا ہما غ یو نو تقریرو کی دا غ تقریر دا پس تو پس سبب اندیو گورے نو دا وڑو رے دا اسمان سر خبر کی وڑی دا غے نہ کرانی چینی دا غے نہ نور کرانی بجلی دا غینہ گرانی گیس او بجلی خود غریب سڑی دا وست نووتا دا غا دا استعمال نووتا بلکہ اغا یو کال دو پس کی دیش خلق راولگی او دا بجلی او دا گیس دا میٹری واپس داخلی کی چیرا دا دا غریب سڑی دا وست خبر ندا دا دا غا حالاتو تا چیز گورا ما کم زخنن چیدا کم اشنا جندائی نما دا دا انجینیر امیر مقام سے پکاوشنو سرا او دا غا پا محنت سرا چپ دے کے پی کیپ کی نرزا دا مسلم لیگو دا کم حالی نما نو انشاءاللہ چی در روان وقت علا زا دا دے کے پی کے انجینیر امیر مقامی نما او انشاءاللہ چی دا جلسہ دا عمران خان دا حکومت پا ختم دو کی یو کلیدی کردار ادا کی او کم حالات چیزی نما دا کم دا دے خلق جوش و خروش نو انشاءاللہ چدا کامیابی بد پی ڈی ایم اول ستاسو شکریہ ادا کوم چې زموږ هم دومره مقرر کړ او زموږ ان شاء الله را روان دغه وزیر اعلی به بیر مقامی کړی ان شاء الله مان دور خدا ظاهر خبره د مسلم لیگ دور دی او دې سره سره موږ یو مطالبه کوو کوم عوامي سمندر دی او دې دا کم جذبات کی دا کم غاصب حکومت چې دی چې دغه کله په دې ملک باندې مسلط دی او دا کم جالی حکومت دی نو دو وخت ضرورت دا دی چې دا ملک سالمیت کا پکار وی نو مقتدر حلقو لم پکار دی تر چې عوام ته هغه حکومت ملاو شي چې کم دا عوامو مینډیټ. بسم الله الرحمن الرحیم. دې ټیم کې مونږه سواد کې گراسی گراوند کې موجود یو د پی ڈی ایم جلسه ده او د جمعیت علماء اسلام د دې میزبانی کوي زمنګ صوبائی مشران چې کوم دیغه راغل دي او مرکزی مشران خصوصا مولانا پزرما سے هم تشریف راوړل دي وستا افتاب احمد خان شیرپاو سے تقریر جاری دي دغه مخکې شابر سری سے تقریر وکړو او ماشاءالله کثیر تعداد سره چې کوم عوام موجود دي او دا یو د سواد پس مکه باندې چې کوم دی نو یو د قوت مظاهره ده بهترینه چې کوم جلسه ده
د حکومت د ناکام پالیسۍ خلاف او ان شاء الله موږ مزید نورم چکم دنو درسه کو سو پر دې حکومت خاتمه نه شي هغه پر موږ بھرپور چکم دنو خپل مشرانو په आवाज باندې لبیک ویو او ان شاء الله دغه سره به سات ورکو او د منګای خلاف او دغه شان د نور چکم په ملک کې دغه دی دا ناروالو شوټینګ دی منګای دا او نور چکم ستونزې دي پرابلمونه دي هغه خلاف الحمدلله د سوات عوام هم په مینه راغل دي ټول کې پکین عوام راغل دي امنګ ولي د چګراسي ګراوند ته څومره لارې راغل دي خلک روډ بند دي ټریفک جام دي خلکو خپل ګاډي په لارو کې ودرول پارکینګ یې کړو او پیدل چکم دي نور روان دي او تاسو ویني چې نن ګراسي ګراوند چکم دي هغه د عوامو نه ډک دي.